افغانستان په اړه د روسیې، چین، ایران او پاکستان ګډه غونډه جوړیږي. سلام ستړي مشي په مکړه د ایران ټي وی یوټیوب چینل څخه تازه او مهم خبر تا. د افغانستان لپاره د روسیې د ولسمشر ځانګړي استازي زمیر کوبلوف د دغه هیواد تاس خبریا جان سویلی چې روسیه، چین، ایران او پاکستان د روان جنوري میاشتې تر پایه پر افغانستان خپل څلور اړخیزې غونډې ته چمتو دي. نوموړي ویلی دي چې غونډه حتمان کیږي خو ځای او وخت یې وروسته اعلانوي. نوموړي ټینګار کړی چې د پاکستان او ایران په اړیکو کې وروستۍ ستونزې د دغه غونډې پر چمتووالي اغیز نه کوي او په دې اړه کومه اندېښنه هم نه لري. د زمیر کوبلوف په وینا ده د غونډې اجنډا له اوسنیو افغان واکمنانو سره د یوه ټولګاډوني حکومت د جوړولو او له ترهګرۍ او نشه یي توکو سره د مبارزې په اړه خبرې دي. که څه هم د افغانستان اسلامي امارت تر اوسه په دې غونډه کې د وار بلل کېدو یا نه ور بلل کېدو او یا هم د دغې غونډې په اړه د خپل دریځ په اړه څه نه دي ویلي، خو لا دې وړاندې په ورته غونډو کې د خپلو استازو د ګډون غوښتنه کړې ده. د دې سره جوختې د روسیې او ایران په څیر هیوادونو هغو غوښتنو ته هم جدي غبرګون ښودلی چې دا ټول ګډوني حکومت په اړه اترې کړې وې. د اسلامي امارت چارواکو هم دا تیره اونۍ د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګی لاروف هغو څرګندونو ته په غبرګون کې چې په افغانستان کې دا ټول ګډونه حکومت غوښتنه کړې وه ویلي وو چې حکومت یې ټول ګډونه او ځواب ویونکی دی. لراوف ویلي وو چې د رسمیت پیژندلو لپاره اړتیا ده چې طالبان نه یوازې له قومي اړخه بلکې له سیاسي اړخه هم ټولګاډونه حکومت جوړ کړي. خو د اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد له ملي راډیو تلویزیون سره خبرو کې ویلي وو چې بهرني هیوادونه باید د افغانستان په کورنیو چارو کې لاسوهنه ونه کړي. روسیا د هغو هیوادونو له ډلې ده چې په وروستیو کالونو کې لا اسلامي امارت سره نسبتاً ښې اړیکې لارلې او دواړه هیوادونه په خپلو کې ډیپلوماټیکې اړیکې لري. د روسیې، چین، ایران او پاکستان استازو له دې وړاندې هم د افغانستان په اړه غونډې کړې وې. په تېر پسرلي کې د روسیې، چین، ایران او پاکستان د بهرنیو چارو وزیرانو د ازبکستان په سمرقند کې هم په خپله غونډه کې په افغانستان کې د ترهګرو ډلو حضور د دوی په ټکو افغانستان سیمه او نړۍ ته یو خطر بللی وو.